ويجي دلتا تيام ألتا سلم بلسي دوسوم دلتا تيام ألتا سلم بلسي دوسوم بيش مير سرمنا كان فقرشو تاتمي مزغا سوك شبه بورا سوك شبه كوندي سوك شبه راري بوري سوك شبه بورا سوك شبه كوندي سوك شبه راري بوري نچا پسر پاتی تی درشو تاتا نیا مزگار آول میں تبخت جانانا خوص امن خوالا آول میں تبخت جانانا خوص امن خوالا چی می پختن کام در پدر شو تاتا نیا مزگار آمار مانی شفیوں تپستر کو پٹی آول مار مانی شفیوں تپستر کو پٹی آول اس میں بوران وطن نظر شو تاتا نیا مزگار طرح والا فرض سے پر تر جو امید بابا مشاعرہ وہی چھ سب مینا شو سب مینا شو یو بل د قریب رو سب مینا شو یو بل د قریب رو رو د معراج پشم محبوب او محب رو سب مینا شو یو بل د قریب رو رو د معراج پشت محبوب او محب رو رو او لدے مین ز ایسو کی نو خبر شے لدے مین ز بالکل ایسو نو خبر شے لدے مین ز بالکل ایسو خبر نو راز خبر ور تو پری حبیب رو رو اسم رفن پی د معراج دشت خبر دیوانا صاحب سم رفن پی د معراج دشت خبر چیل ولی پا جمعات کے خطیب رو رو ویچے سمر فن پر دا میراج دشتے خبرے چیل ولی پا جمعات کے خطیب رو رو او شیر دچے دا زما خلوس او صبر نتیجہ وا دا زما خلوس او صبر نتیجہ وا دا زما خلوس او صبر نتیجہ وا خاک سارے میں اسی عورت رو رکی برو او شیر دچے پاک اللہ دے سخیستا اونر ور کرے پاک اللہ دے سخیستا اونر ور کرے نگینے لگئی غزل کے عدی برو پاک اللہ دے سخیستا اونر ور کرے نگینے لگئی غزل کے عدی برو رو او ایچے خیر تر غواری دروازہ دا امیرانو خیر تر غواری دروازہ دا امیرانو غریب رو رو او شیر دچے علاج را سر نشتا پڑ پا وقت را تول تبی برو رو ابے دیار اس قرار میں نظر نشتا بے دیار اس قرار میں نظر نشتا قضا و رمان اغمید موتری برو رو او ما شفی ارمانی یار دا سے فنا شو پھر سے ما شفی ارمانی یار دا سے فنا شو لکن مرچ مرزگر شہائی برو رو دا او شفیع ارمانی سے او هغه مو د کلی په منځ نه پریږدي هغه مو د کلی په منځ نه پریږدي دای پرې نه کمسو کې پټېدو غواړي او راځه د زړه راز مې ورته ونوې راځه د زړه راز مې ورته ونوې یار ته مخامخ خبره زړه غواړي په دو شیرو سره زه خواست کوم حضرت بیٹنی ته چې آ رہے شیخ خپل کلام مشوران کې حضرت بیٹنی سے لار به ته جوړ کو دا وړه خبره ده دا وړه خبره ده لار به ته جوړ کو دا یو خلاصه خوش داس بیر دې زما په دغه خاوره جنگ وو خو تا نه ولیده زما په دغه خاوره جنگ وو خو تا نه ولیده دلته د سرو وینو غورځنګ وو خو تا نه ولیده دا وطن ټول بدرنګ بدرنګ وو خو تا نه ولیده دلته دا وطن ټول بدرنګ بدرنګ وو خو تا نه ولیده دا هغه کلی جمعات رنګ وو خو تا نه ولیده ټول راغلو مشرانو کشرانو په اجازه سره یو غزل ده چې درد
غم او اجران غزل کے فن کوی درد غم او اجران غزل کے فن کوی سنا سو رومان غزل کے فن کوی ارمانی سے ساندے ساندے ٹولا شاعری نشی ساندے ساندے ٹولا شاعری نشی زنا خال تے زوان غزل کے فن کوی ساندے ساندے ٹولا شاعری نشی زنا خال پہ زوان غزل پہ فن کوی آبل شیر لبشی چے سوک چے محبت سخا محروم نشی سوک چے محبت سخا محروم نشی یو دعش ازان غزل پہ فن کوی آبل شیر لبشی نور دیدا رومان غزل خلاف نیم نور دیدا رومان غزل خلاف نیم ذکر دا افغان غزل پہ فن کوی ٹول دا حضرت غزل پہ خپل شی ٹول دا حضرت غزل پہ خپل شی ستا خپل چشمان غزل پہ فن کوی وسلام دا حضرت کی کمی سے او زفاس او دینم گیالو پاکستان او دینم گیالو زفاس ز کو بنیادی تو کی چی خوش کنگو چی دا زلف و هر یو تاری لکا مار لو بکولی دا زلف و هر یو تاری لکا مار لو بکولی و پس پینو ننگوی وار وار لو بکولی دا زلف و هر یو تاری لکا مار لو بکولی پس پینو اننگوی وار پو وار لوگے کولے واقع دا چا کسا چی یو پتم بل بے غم آقا دا چا کسا چی یو پتم بل بے غم زماشنا زما پہ انتظار لوگے کولے آقا دا چا کسا چی یو پتم بل بے غم زماشنا زما پہ انتظار لوگے کولے او دا خان کو حکم اغا زید ٹول کلی بیران شو دا خان کو حکم اغا زید ٹول کلی بیران شو چی چرتا ما شمانو با دا خوار لوگے کولے دا خان کو حکم اغا زید ٹول کلی بیران شو چی چرتا ما شمانو با دا خوار لوگے کولے او دا وقت غداران اغا دا غدار نام بولی دا وقت غداران اغا دا غدار نام بولی چی چاد ازادی را غدار نام بولی دا وقت غداران اغا دا غدار نام بولی چی چاد ازادی را غدار نام بولی او فرید دیو خلق ملگردیتا تیار ندا پرونه چې په غیر ته دې اړیار نو کې کولې بیا وې بیا خلکو ملګر تیار ته تیار ملا پرونه چې په غیر ته دې اړیار نو کې کولې او یو څو چې نو بیا به یو نظر ته وایي ارشد خان ته بار بار وایي دا منم چې بهشکه ودان وي دا منم چی بیشک و دان میم خو بیا هم باستانی که در خان میم و حق چی بل رازه خوری زور که گورم حق چی بل رازه خوری زور که گورم داسی نیچی که در نمرا ناتوان میم حق چی بل رازه خوری زور که گورم داسی نیچی که در نمرا ناتوان میم او سر خو اغا چی چه هی چه زان پی خوکوی سر خو اغا چی چه بی چه زان پی خوکوی سر خو اغا چی چه هم چه بزان میم سر خو اغا چی چه بی چه زان پی خوکوی سر خو اغا چی چه هم چه بزان میم او کدا سر خو بدل غاری سر خو در کن کدا سر خو بدل غاری سر بدر کے بقیمت میں ما خلا ارزان میں سر کو کدا سر کو بدر واڑے سر بدر کا بقیمت میں ما خلا ارزان میں او
فرق منشت کردار کو گفتار کے فرق منشت کردار کو گفتار کے زل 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 خلق کو پشان نیم فرق منشت کردار کو گفتار کے زل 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 خلق کو پشان نیم او دی عزت کے وین و ریمان دی خوشاریم دی عزت کے وین و ریمان دی خوشاریم دزیلت خزانو کو ارمان میں وقت مختصر لائے و نظم پاوندینا یو تو شیل نمنور میں دا حق خبر دا حق کسا دا حق وینا جرم دا حق خبر دا حق کسا دا حق وینا جرم دے رشتیا منوائے رشتیا ہوتا رشتیا جرم او دا خواب پیر مندے تیاروں کے پڑھوندو نڑھوا دا خواب پیر مندے تیاروں کے پڑھوندو نڑھوا نیوے منوائے درد کے رنا جرم دے شیر ہے جبر زغما ظلم زغما بر بلیت زغما دا ظلم پاس ظلم دادے چشکڑا جرم جبر زغما ظلم زغما بر بلیت زغما دا ظلم پاس ظلم دادے چشکڑا جرم دے او تا دم اسلام خیر کے در خودنے دے بول تا دم اسلام خیر کے در خودنے دے بول امن بہاوالے نظم موجود چونکہ وقت ہوتا تھا کار گیا سر پتلا ماتالا قربان پتلا ماتالا ادا دا جانان قدر دے جانان پتلا ماتالا او خدا چی آوازے یک تنہا جان سر کاتف دے دیر میں دل طویل بورا یاران پتلا ماتالا و دوش رو سرا زخواست کون سمت خام سمت لکی ام مستقبل غزل رانی وسم نو نرسی لوقت بگلے کون وسم نو نرسی لوقت نہ بگیلے گو ما زوان زوانے کے زون بے خند او بے مزے گو ما بس کا خبر مو کنا وین بخا گن لے دا سحر منظر ہم نیت جنازے گو ما خدایا پرمو دار مان کا خدایا پرمو دار مان کا بیام داوران کلے ودان کا او ٹوپکا کور بے مولا اوران کا لمر دے اوران کل ترنا وقت میں فرینا او یو چوشی اونا غزل والوائن چے او ساغر زیب او ایزان تر آواری دا دب ناوے او ست دا کبی زان تر آواری دا دب ناوے او ست دا کبی زما دا خیال مار با وڑوکای دا الوات دا کبی شیر ته چې د دې سړی کو باقی سر په اسمان ولګېد د دې سړی کو باقی سر په اسمان ولګېد حیران پدای ما چې کله به دښت کوي مننه شیر ته چې رشید احمد صاحب پښتانه ټول لکه سوچا وړ دي دا به منه پښتانه ټول لکه سوچا وړ دي دا به منه او کتو پد کوي پتن مرمت تکلی مننا پاکستان ٹور
لکه سوچه مړی دی دا به منې مقدوب بد ته کوي بد به له مروت ته کوي شیر ته چې صدر صاحب مجبور دی کنا خان بوڑھا کی بچائے گٹ جائے لگیا قسمت مین یقین اور کبھی خال رنجن لگی کم طرف چوڑی ماتبی دخل کرنا کم طرف ماتبی دخل کرنا کان خاندان دی شیشے شیشے مکنا تم تو
جذباتیان دی نور چھ سکے ایو کتا دا داس وقت نو ایو خاموش مایوسی وا داس وقت نو ایو خاموش مایوسی وا نو موش تا سو وے لا کھا نو پکا داس وقت نو ایو خاموش مایوسی وا نو موش تا سو وے لا کھا نو پکا او دا پرے فضل دے جی بیا دا امن راچ کو خراب سر جی سر پکچر سب شو کر لائیو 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 دیکھا نا فہیم بھائی دیر اس پکچر تو بس لڑدا سے چنگ دسو لڑ سارا لڑ سارا غریبات زمانہ نہیں تھی
السلام علیکم ټول راغل په محمد سلام او رشدانات سره ډېر شکریا ادا کوم چې ډېر مهنت او کوشش وکړه په چستا کړې قومي علاقې چې امن او سکون ته راغله وخت کم نه یو غزل وروي چې زما قسم غار وړه مخمل شي د پښتو مضمون پدې صفاتو مکمل شي د پښتو او چې بیا لکه شیرشاه سوری او بل پښتون زمری شي پتی ته چې مغل راټ شي نو دوشل شي د پښتو اسم خان صاحب سکندر کولی نه ساری نه منما چخلې نه دراو او دی غزل شي د پښتو ډیره مننه ډیره شکریہ چزان په خپل ملامت وګڼي دومره هوښیار به مې دیدبار چېرته وي خو چې اوبو وړی کلار بیا راتلوي وخت به مې دومره زورور کړو په دې شعرو سره زه شرافت علي شاهد ته پاستو چې راشي خپل غزلان کې شرافت ډیر لولې مشران راغلي دي او خاص کار شي د مسجد په چپدي علاقې باندې احسان دا او د اباسین سب دي شه ول دا یو شیر ورته دالې کوم چې دا د عمر خو زمونږ د محبت د پاره کم دی دا عمر خو زمونږ د محبت د پاره کم دی حیران یم نفرت د اوزګاری خلک او دین مالا زی ممنون او مشکور یا دې چې دې مشکله ده او خاص کار په پوره باندې ته پورا انسانيت او خاص کار په مروت او بیٹنو باندې دې د لوی احسان ده موږ باندې ته چور کو الله دې په پاره جو هم چې بدلې و مې خبرې په کول ډیر خوشاله کو دا شاعران کې چولې ده زم سیر کې چور شي نو مې دې چې په اجازه باندې وې زو د امن په روکای شرمسې زه په امن کې سيګرزم زود امن پیروکاریم زل کور باقی نیم زل مور باقی نیم زل ورور باقی نیم زل شور باقی نیم لڈزون می نفرت دی لوشتون می نفرت دی لورون می نفرت دی لغزون می نفرت دی زناور نیم انسان تخلیق شو ای نو شکاریم زد امن پیروکاریم زود امن پیروکاریم مننه زل کور باقی نیم زل مور باقی نیم زل ورور باقی نیم زل شور باقی نیم لڈزون می نفرت دی لشتون می نفرت دی لورون می نفرت دی لغزون می نفرت دی زناور نیم انسان تخلیق شو ای دو شهکاریم زود امن پیروکاریم زد امن پیروکاریم ورشد امس اس پر شیر لیچه زس پر لائم تو ایگم زخو بلیم را تو کیگم زخو مگریم غگیگم زخو بلیم چغیگم زشرابیم خماریم مین مینیم قراریم نگا بابی زورتاریم نگا
جون په اوغو باندې زکو کلیه مخدویم زکو باغ د نو بهاري زدا امن پیروکاری زدا امن پیروکاری مننه زس پر لای مو ایګم زکو کلیم را ټکیګم زکو میټویم پکېګم زکو بلیم چېګم ز شراب یم مخماری مین مین یم ترایم نر باب په سورتاریم ند جون په اوغو باندې زخو کلی مخوشبویم زخو باغ زنو بهاریم زده امن پیروکاریم زده امن پیروکاریم صدر سیب انور سیب شیر چه زخو مریم را خیرم زخو ستورایم پرکیگم زخو شمایم بلیگم زخو بریدیم را وریگم دخولا دقار حاریم دعشنا دقار حاریم زخو ستا دقار حاریم دهر چا دقار حاریم زبدر د هر انسان برم یو سړی یم چغاری زد امن پیروکاری زد امن پیروکاری اولی سی بخری بند چه دا شاهد ادم زه سوق دا شاهد ادم زه سوق دے دا مروت بیٹنے سوق دے اپنی دے اور زه سوق دے دا سندے کو لو چه سوق دے یو رسول یو ایمان دے یو مذهب یو قران دے خدای گو رکیب سره بروغ نشم کرا تا هر څومره جرګې راولي خو نان په دې ورځ خو دومره هم نه ګلا چې سر پیټي مې د سملې راولي خو خلاص کوم بشیر دیوانه صاحب ته چې آلته تلرم شروع بشیر دیوانه صاحب دا غاز نه نه
ناممکن ددل نا چپے وچ پدے آگے ناممکن ددل نا سلام سخا خبرا چی دشنا دور سیلی دزوانے رجیو شوی تام تور رسیلی داغا ملور گیری آنجان تور رسیلی دزوانے رجیو شوی دیوان باس جانو مخی اس نوی منن مو دیوان باس جانو مخی اس نوی منن مو گراند چی بسیارانو گام گام تور سی دزوانے رجیو شپی اختتام تورسی داغاز لگر دیری آنجان تورسی دزوانے رجیو شپی اختتام تورسی بیرے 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 عرفان سرحدی دا چې مخکې د کاروان په سر کې دي دا سړی به په اسمان کې زدن شي او دا چې مخکې د کاروان په سر کې دي شي دا سړی به د اسمان پوست کې زدن شي او چې دا حال په بدن یې زړه خواړه شي چې دا حال په بدن یې زړه خواړه شي ها دا کس په تاریخ کې خود لیکل شي او ها دا څوک چې په کومې خبره ودی شي ها سوچ چې نو کوی خبر ور دشي دا کا سوچ په جهان پور کې دشي او زنه چې په هر صورت تعلیم تور پا دشي چې په هر صورت تعلیم تور پا دشي دا قومونه و اسمان ته فات شي مننه او چې په هر صورت تعلیم تور پا دشي دا قومونه و اسمان ته فات شي او زنه هر دور کې هر ځای کې ځان نشي زنه هر دور کې هر ځای په ځان د شنه حصے پیدا شي لوی شي عمر شي مننه زنه هر دور کې هر ځای په ځان د شو زنه حصے پیدا شي لوی شي عمر شي او هاغه سم سرحدي چې دا کال شي هغه سم سرحدي چې دا کال شي هغه ژوند دې چې دا بل نه پاره شي یو تومان له شرما چپ خپل ګرځم تومان له شرما چپ خپل ګرځم هغه دښمن د خپل گریوان پیژنم ما او یانا کمن چې غد جن وی کلی کې دا لا څوک آسان پیژنم خاص کوم
ڈاکٹر صاحب شیر چہایا
چې په کوم ځای کې د پیسې نه راکاوېږي حیا چې په کوم ځای کې د پیسې نه راکاوېږي ضرور به حل کشي په عزتونو باندې لوبې مننه حیا چې په کوم ځای کې د پیسې نه راکاوېږي ضرور به حل کشي په عزتونو باندې لوبې او سلوئی گناہ میں کھڑے چی وفا میں درنا وختا سلوئی گناہ میں کھڑے چی وفا میں درنا وختا اشنا اس میں کوپا رمانن باندی لوبے او دنیا دے اور کبھی دسمت مخنق پختنا دنیا دے اور کبھی دسمت مخنق پختنا تا خپل سمرا اکڑے پسرن باندی لوبے مننا دنیا دے اور کبھی دسمت مخنق پختنا تا خپل سمرا اکڑے پسرن باندی لوبے شیر کا ٹھول پکڑ دے ڈالے چے حج نبی قربان او لومرے نبی قربان شام لحج نبی قربان او لومرے نبی قربان شام بسمت او بل چا حقن باندی لوبے مننا لحج نبی قربان او لومرے نبی قربان شام بسمت او بل چا حقن باندی لوبے مقصد چ ساغرا چ رٹھلے او سگ چ جڑوارا تمام اشپ دی کڑی پ تصویر رو باندی لوبے میرے دے باندی اے مولا گران مہمان دی دولی سفر دی ایس پی سے کو رو خان زید سے ہر ور سے دے او دل تو سے کر دینا مولا کول اور کلاو توائی کول کی دیوال اور کلاو توائی اور کول مہمان او توائی او دے دا بادا زو خاص تو انا شاہ مرات تا کیا اخبر کلام مستوران السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دیر خوشحالی چند امن پنام کا دے پروگرام دا اور بیا ڈیرے زیادہ خوشحالی دا چھ روز نکلی یہ اور کہ کتاب کو کھڑے تو منظور ہوا اور زبے انشاءاللہ دے دے پارو کھڑے تو منظور ہوا رشید احمد صاحب مولا فریدا اور دیر باندې کنا دا دیر خوشحالی مشر حکیم بدی دیر قدمان سره دا الله دې نشان لري الله دې ډېر زندگی ورکړي موږ هم ډېر خوشاله یو چې مشکلې وایو کا سات راغلي دي او الله پاک دې وطن ته راوسي دي او دې وطن ته د امن په نام راغلي دي ټول مېمنو ته ستاسو مسیح هر کله وایو اوس مې یو شعر ولي کوم چې د امن پیغمبر دې چې د امن پیغمبر دې دا جناب رشید احمد دې چې دا امن پیغمبر دې دا جناب رشید احمد دې او شهر چا د دې کې سر دې دا جناب رشید احمد دې سومره خپل غوندې ځوان دې سسته سره غوندې ځوان دې زما ځان زما زګر دې